جادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. صدق الله مولانا العظیم. مخکې آیاتونو کې الله رب العزت پیغمبر ته ویل چې اتلو ما اوحی الیک من کتاب ربک، لولا هغه چې تا ته نازلیږي د کتاب د رب ستانه، هغه د خلکو ته اولولا. نو چې کله پیغمبر کتاب لولي او د کتاب تلاوت کوي او د هغې درسونه کوي، نو په مخالفینو باندې به د هغې یو ډېر لوی اثر قایمیږي او مخالفین به قسمه قسم خبرې او قسمه قسم شوبې او قسم قسم طعنې به کوي. نو د مناظرو او د بحث او د مباحثو میدان به ګرمیږي. نو الله رب العزت پیغمبر خدا سره او صحابو ته یو ادب ورکړ چې تاسو ټول خلک په یو تله باندې مه تلئ، بلکې تاسو د هر چا سره د هغې د هغه شان مطابق کار کوئ. لکه به طور مثال مشرکان دي، نو د هغې دین خو د جړنه باطل دی، د هغې دین خو د جړنه غلط دی، ځکه چې د غیر الله په وجود باندې هغه خپل دین قایم کړی دی، خو غلط دی. نو که هغې سره تاسو غلظت کوئ او سختي ورسره کوئ په خبرو کې او په بحث مباحثه کې، نو یو خبره ده. اما اهل کتاب چې دي یهود او نصوارا، نو دوی دین خو د اصل په لحاظ سره ټیک دی، ځکه چې دا خو هم دغه پیغمبرانو علیهم السلام راوړی دی او هماغه آسماني کتابونو کې دغه دین راغلی دی. دا بله ده چې دوی ته هغه دین هغسې نه دی پرېښی. یهودو نصاراو پکې دونه ګوتې وهلي دي چې هغې ته اوس آسماني کتاب ویل او یا آسماني دین ویل ګران کار دی، دونه یې خراب کړي دي، تحریفات یې پکې کړي دي. خو د هغې باوجود تاسو به د یهودو نصاراو سره ډېره نرمي کوئ په بحث مباحثه کې. د هغې نه توقع هم ډېره زیاته ده چې هغې راشي او مسلمانان شي. نو فرمایي ولا تجادلوا اهل الکتاب، جګړې مه کوئ، مناظرې مه کوئ، بحث مباحثې مه کوئ د یهودو نصاراو سره، الا بالتي هي احسن، مګر په هغه خصلت باندې یا احسن چې هغه ډېر ښه. لکه هغې سختي کوي نو تاسو ورسره نرمي وکئ، هغې د غلظت نه کار اخلي، تاسو د لینیت نه کار والئ. هغې هسې بکواس کوي، تاسو ورسره هغه کار مه کوئ، ټوس خبره درسته خبره کوئ او خپل موقف باندې ټینګ اوسېږئ، ستاسو موقف حق دی بلکل. الا الذین ظلموا منهم، مګر هغه کسان چې ظالمان دي په یهودو نصاراو کې او هغې دې د دانسته دا خبره کوي چې قرآن اساطیر الاولین دي او د پیغمبر اسلام باره کې وایي دی مفتري دی. دا قسم چې په یهودو نصاراو کې کم ظالمان دي او کم خلک تاسو سره به سر پیکار دی، نو د هغې سره به نرمي نه کوئ. د کافر په سترګو کې به سترګې ورکې او د کافر د هېڅ خبرې نه به ته کمه خبره نه کې، جخته خبره به ورسکې، مضبوطه خبره به ورسکې. او دی یهودو نصاراو ته دا ووایئ چې زمونږ او ستاسو منځ کې ډېر ګڼ مشترکات دي، په هغه مشترکاتو کې تاسو سره موږ خبره کوو. هغه دا وقولو ووایئ تاسو چې آمنا بالذي انزل الینا وانزل الیکم، وایئ ورته یهودو نصاراو ته چې موږ ایمان راوړی په کتاب قرآن باندې چې موږ ته نازل شوی دی، او وانزل الیکم او په هغه تورات او انجیل چې تاسو ته نازل شوي دي. نو معنا دا ده ستاسو هم ایمان په یو آسماني کتاب دی او زمونږ ایمان هم په یو آسماني کتاب باندې دی. دا زمونږ او ستاسو کې د مشترکاتو نه یو خبره ده.
نمبر 2 و الهنا و الهکم واحد. زمنګا معبود او ستاسو معبود یو دی. تاسو هم د الله په ذات باندې قائل یې او موږ هم د الله په ذات او صفاتو باندې قائل یو. نو دا بله خبره ده چې تاسو هم آسماني کتاب منئ، موږ هم آسماني کتاب منو. زمونږ او ستاسو فرق دا دی چې موږ تمام آسماني کتابونه مومو او تاسو پکې زما زما کوئ چې دا زما دی او دا زما دی. موږ دا خپل منو، پردی نه منو. او دا هم زمونږ او ستاسو په منځ کې د مشترکاتو نه ده چې و الهکم و الهنا و الهکم واحد. زمونږ او ستاسو رب یو دی. فرق دا دی چې موږ د یو خدای په حکم چلیږو، د یو خدای عبادت کوو، د یو خدای پوجا کوو. او تاسو پکې یهودیان عزیر ابن الله ام وایي او نصارا او تاسو پکې عیسی ابن الله ام وایي. عیسی ته خدای وایي، یهود تاسو عزیر ته خدای وایي. نو ستاسو دغه عقیده اگر چې متزلزله ده او په نفس عقیده کې موږ تاسو شریک یو. او نحن له مسلمون. او موږ د دې الله تابعداري، موږ د الله تابعداري او د الله د حکم فرمان برداري موږ. او بیا الله فرمایي وکذالک انزلنا الیک الکتاب. څنګه چې موږ مخکنو پیغمبرانو ته کتابونه ورکړي دي، دقسې انزلنا الیک الکتاب، پیغمبر نازل کړی دی تا ته موږ یو کتاب قرآن شریف. فالذین آتیناهم الکتاب، پس هغه کسان چې ورکړی هغوی ته موږ کتاب چې هغه یهود او نصارا دي، یؤمنون به، ایمان راوړي په دې قرآن باندې. او من هؤلاء، او د دې مشرکانو د مکې نه، من یؤمن به، هغه څوک موجود دي چې ایمان راوړي په دې قرآن باندې. او ما یجحد بآیتنا الا الکافرون، او انکار نه کوي زمونږ په آیاتونو باندې مگر منکران، هغه زدیان خلق، هر درم خلق، عنادیان خلق. نو مطلب دا دی چې تا د کوم کتاب ملاو شوی دی دا نوې خبره نه ده. ستا نه مخکې څونه پیغمبران راغلي دي، الله هغوی ته کتابونه رالیږلي دي، آسماني کتابونه راغلي دي، آسماني هدایت نامې راغلي دي. دغسې تا ته هم راغلې ده. او په دې یهودو او نصاراو کې چې کوم منصف مزاج خلق دی، د انصاف والا خلق دی، حق پرست خلق دی، هغه په دې قرآن باندې ایمان راوړي. په دې قرآن باندې ایمان راوړي. لکه عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه او د هغه ملګري، یا د احمسی رضی الله عنه او د هغه د ملګرو چې هغه نصارا دي، د حبشې بادشاه، هغوی په دې قرآن باندې ایمان راوړي، دا قرآن مني. او من هؤلاء، د دې مشرکانو د مکې نه، د هؤلاء کې اشاره مشرکانو د مکې ته ده. او د دې مشرکانو د مکې نه من یؤمن به، هم هغه کسان موجود دي چې ایمان راوړي په دې قرآن باندې. دا ابوبکر صدیق مکی نو، دا عمر مکی نو، دا علی مکی نو، دا عثمان مکی نو، دا ټول د مکی نو څه، هم د دغه خلکو پیداوارو. او وما یجحد بآیاتنا، انکار نه کوي زمونږ د آیاتونو نه مگر کافران. کم کسان چې هر درمی، کم کسان چې عنادیانی، زدیانی، نو هغه زمونږ د آیاتونو نه انکار کوي او قرآن ته اساطیر الاولین وی. او بیا الله فرمایی وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبتلون. وما كنت تتلو من قبله، نوی تا چې لستتا مخکې د دې دعوی د نبوتنا من کتاب سی کتاب. اولا تخطه بیمینکا،
او نه تا په ښي لاس باندې خط کولو. یعنې معنا دا ده چې ته په دې مکه معظمه کې پیدا شوې 40 کاله پورې 40 کاله پورې تر دې مخې ته غټ شوې، د دې په معاشره کې غټ شوې، د دې په معاشره کې واوړېدې راواوړېدې، دوی سره په هر کار کې شریکې، دا ټول ستا معاشره ده او ستا کلی دی. دې ټولو ته دا 100% معلومه ده چې په دې 40 کاله کې دی د هېڅ استاد مخې ته ناسته دی او هېڅ ټکی یې نه دی ویلی، دی هېڅ مکتب ته نه دی تللی او یو ټکی خط یې نه دی زده کړی. د 40 کاله کې دی ټولو ته داسې معلومه ده لکه د انور چې د اسمان کې دی څوک ته انکار نشي کولی. نو نه تا خط کتابت کړی دی او نه تا قرائت کړی دی. نبی علیه الصلاة والسلام داسې لکه دا قرآن مجید دی داسې به هغه پرې ټکو نه پوهېده، هغه لا ټول په یاد ورته. دا هر څه چې دي که هغه احادیث دي او که قرآن دی دا ټول په یادو باندې الله څنګه چې جبریل پیغمبر ته ویلي دي هغه یاد کړي. تاسو حافظان چې قرآن وایي خو تاسو ورسره په دې لاندې ټکو باندې پوهېږئ ځکه چې موږ مخکې ورته ناظره کوو، دا ورته دې لپاره کوو چې په دې ټکو باندې تاسو ګورئ نو ورته به یادېږي. هغې دا ناظرې مانظرې نه وي. نبي علیه السلام چې په دې کې لوزنامه لیکله په حدیبیه کې، نو سهیل ابن عمرو ویلې چې رسول الله ته لرکوي. نو پیغمبر خدا علي صاحب ته چې رسول الله ته لرکوي زمانه په خدای قسم کې لرکوي تر خدای رسول نه لرکوم. نبی علیه السلام ماته وخایا اینه ماته وخایا اټکه ماته بل ټکو کې وخایا نو ټکه ورته خو په پاګی باندې نبی علیه السلام قلم داغه نو سورہ کاګه کټ. نو دا نه تا د دین مخکې چرته کتاب لوسته او نه دین تا مخکې خط کتابت کړی دی او داغي باوجود دا شوبې کوي اذ الارتاب المبتلون. او بیا په دې وخت کې چې تا د مخکې نه ته لوستونکی وې او د مخکې نه ته خط لیکونکی وې نو بیا خو به خامخا شکونه کړي باطل پرستو او ویلي به وې چې بھائی دا تعلیم یافته سړی دی او دا زوړ تاریخ ګوري، د زوړ تاریخ کتابونه ګوري او د هغې نه خبرې راټولوي او موږ ته یې کوي. دا خدای په خپله باندې یو ډېر لوی خطاط دی او دا خطونه ګوري او ځان له لیکي او بیا موږ تاسو ته پیش کوي. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. دسې نه ده بل هو آیات، دا قرآن دا هو ضمیر قرآن ته راجع دی. بل هو بلکې دا قرآن چې دی آیات بینات دا آیاتونه ښکاره دي فی صدور الذین اوتوا العلم په سینو دا کسانو کې چې هغې ته علم ورکړی شوی دی. د قرآن معنی او د قرآن الفاظ دا ټول الله رب العزت د علماو په سینه کې کېنولي دي او د دې قرآن دا الفاظ دا الله د قاریانو په دې سینو کې کېنولي دي. یعنی دا آسماني کتابونه چې څونه راغلي نو آسماني کتابونه هغه به یادېدی نه شو، هغه به په کتاب کې خلکو ویل، لیکن قرآن کریم داسې کتاب دی چې د دې څنګه الله تعالی په دو طور باندې د حفاظت کړی دی. یو د کتابت په لحاظ سره چې قرآن لیکلی شوی هم دی د کتابت په شکل، او دویم د قرآن حفاظت الله د هغې د حفاظت لپاره د خپلو بندګانو سینې کولاو کړي دي. نو د الله د بندګانو په سینو کې هم قرآن پروت دی. د دې وجې نه انګریزان خبیثان دا موږ او تاسو ډېر مینې وپې
او د هغې په هغه معاشره پسې ارمان کوو، د هغې په بربنډتوب پسې ارمان کوو او د هغې په ژبه باندې موږ افتخار کوو. زه انګلیش وایم، په دې باندې موږ افتخار کوو. موږ دې حد ته رسېدلي، دا زموږ حالت دی. دغه بېایمانه قوم، دغه بې غیرته قوم، دغه زموږ او ستاسو مقتداګان نشي سازېدی. دا زموږ او ستاسو لپاره قایدین نشي سازېدلی چې موږ هغې ته به ګورو نو هغه کار به کوو چې هغوی کوي. اوس مسلمان منافقه سوا د انګریز نه بل شی نه دی کوي. نو دا قرآن آیاتونه ښکاره دي په سینو دا کسانو کې چې هغې ته علم ورکړی شوی. نو تورات یهودو محرف کړی دی او انجیل نسواراو محرف کړی دی او داسې ګډوډ کړی دی. مولانا مودودي رحمت الله علیه خو ډېر لویه مطالعه کړې دی، دې کتابونو مطالعه هم کړې ده. نو هغه وایي چې په دې انجیلونو کې انجیل برناباس چې دی دا قدرې څخه دی او هغه هم چې ته ګورې نو باقاعده ته به دا محسوسې چې کم پکې د الله کلمات دي او به تا ته بیا ښکاره کېږي او چې هغې پکې کم درج کړی په دې منځ کې ټومبلي دي پکې د بهر نه اب هم تا ته ښکاره کېږي چې دا پکې دي دا خبره خپله اوته بوته یې کوردن نه کړې د الله په خبرو کې دنده وایي تا ته به دا پته لګي. دا دوی د الله د کتابونو سره دا لوبه کړې ده. نو انګریزانو خبیثانو خبره مې کوله، هغې د علما م وجل او دا قرآنونه به یې راګېستل او دا به یې سمندر ته اچول چې قرآن به په دې ذریعه باندې ورک شي. ځکه چې قرآن لوی خطر نن هم انګریز او هر کافر ته لوی خطر قرآن دی او په هغه وخت کې هغوی ته یقینا دا د خطري کتاب دی د هغوی لپاره. د هغوی د باطل پرستۍ، د بېدینۍ، د بربنډتوب هغه دغه چې کوم دی کټ هغه هم دې قرآن کړی دی، اعتراض پې هم دې قرآن کړی دی، ځکه هغوی د قرآن دشمنان دي. نو بیا ورته چا وویل چې دا کار مه کوئ. یو کشر وړوکی حافظ قرآن هته ویل دلته راشه. هغه انګریز ته ویلې ویل دنه تپوس وکړه. هغه شروع شو قرآن ورته په یاد و. ویل ته قرآن نشې ورکولی چې ته په سمندر قرآن ویسې. دا قرآن زموږ د ماشومانو په وړونو کې او سینو کې پروت دی. دا قرآن څوک نشي ورکولی. دا قرآن به هله ورک کړي چې موږ ورک کوي او موږ اوس دونه ډېر شوي موږ نشی ورکولی. خیر دی ځکه وایي بل هو آیات بینات، بلکې دا قرآن آیاتونه واضح دي فی صدور الذین اوتوا العلم، په سینو دا کسانو کې چې هغوی ته علم ورکړی شوی دی، حفظ ورکړی شوی دی، قرائت ورکړی شوی دی چې هغه علما دي، قرا دي. علما د دې معنی او قرا او حافظان د دې الفاظ په خپلو سینو کې کېنولي دي. وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون، او انکار نه کوي په آیاتونو زموږ باندې مگر ظالمان. دا دې آیاتونو ترجمه او مختصره تشریح وه. په دې کې یو څو خبرې مخې له رالې. یو دا مشروعیت المجادله اهل کتاب من اهل الذمه بالتي هي احسن. یو دا خبر راله چې هغه اهل کتاب چې هغوی موږ له ټیکس راکوي او د اسلامي حکومت وفاداري، نو هغوی سره بحث مباحثه په ډېره ښه طریقه کوئ، په نرمه طریقه به ورسره بحث کوئ، د پوهه کولو کوشش به کوئ. او دویم حرمت صالح اهل الكتاب، دا حرام دي چې ته د اهل کتابو نه د یو مسلې تپوس کوې. چا سره د قرآن وي او هغه دې ځي د یهودي نه دې تپوس کوي، هغه دې ځي د فرنګي نه دې تپوس کوي. ولا تسألوا اهل الكتاب عن شيء، د هیڅ خبرې تپوس به د یهودو نصاراو نه کوئ. فإنهم لم يهدوكم وقد ضلوا، دوی هیڅ چارې تاسو ته هدایت نشي کولی چې په خپله بېلارې دي.
یو سړی په خپله د کمرو نه ځان غورځوي، د کمرو نه ځان غورځوي، نو تا ته به څه لار وښیي، تا ته به څه لار وښیي ځئ. نو لن یهتدوکم وقد ضلوا، هېڅ چرې تاسو ته هدایت نشي کولی ځکه په خپله باندې ګمراه دي. دا یو اما ان تکذبوا بحق او تصدقوا بباطل، نو تاسو د دوی ته تپوس مه کوئ ځکه چې تاسو تپوس کوئ نو که تاسو د هغې خبره ومنئ یا د هغې د خبرې نه انکار وکئ، نو کېدای شي دا خبره د هغې ته چې انکار کوي دا خبره حق وي، د تورات خبرې، نو ته به د حق تکذیب وکړې. یا دا چې که ته د هغې ته اچه وکړې چې دا ټیک دی او هغه د تورات خبره نه وي، نو تا په دروغو باندې اچه کړي. او دغسې په حدیث کې هم راغلي دي، نبی عبدالله زوی مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي لا تسألوا اهل الكتاب عن شيء، د یهودو نصاراو نه د هېڅ خبرې تپوس مه کوئ، فانهم لم يهدوكم وقد ضلوا، اما ان تكذبوا بحق او تصدقوا بباطل، فانه ليس احد من اهل الكتاب الا وفي قلبه طاليه تدعوه الى دينه. داسې یو یهودي او نصراني نشته مګر د هغې په ذهن کې او پړه کې دا خبره نه سره چې زما دا دین د ټولو نه غوره دی، زمونږ دا دین د ټولو نه غوره دی. نو دې باندې باندې تیروځئ. او نمبر 3 منع تصدیق اهل الكتاب او تکذیبهم دا ممنوع ده چې ته د اهل کتابو تصدیق وکړې او یا یې تکذیب وکړې. کله اذا اخبروا بشیء، کله چې دوی خبر د یو څیز ورکړي، بلکې ته به ورته دا وې دا خبره لازمه ده چې آمنا بالذي انزل الینا، موږ ایمان راوړو په کتاب چې موږ ته نازل دی، وانزل الیکم هغه کتاب مونږ چې تاسو ته نازل، تورات او انجیل هم موږ منو، والهنا والهکم واحد، زمونږ او ستاسو معبود یو دی، ونحن له مسلمون، موږ د هغه تابعدار یو. څلورمه خبره ده اخبار القرآن بالغیب، قرآن د یو غیب نه خبر ورکړی دی، پخوا د واقع کېدلو د غیب نه، نو په یقعو کما اخبره، هغسې واقع شو څنګه چې قرآن خبر ورکړی و، نو په یکون ذلک آیة على انه وحی الله تعالی، دا پته ولګېده چې دا قرآن د الله کتاب. آخري خبره تقریر صفت الأمیہ فی النبی صلی اللہ علیہ وسلم کما هي فی کتب السابقه. د نبی علیہ السلام یو اعلی ترین صفت دا دی چې نبی علیہ السلام سل نو کړي او لیکلي نو کړي، او د قصیده په مخکنو کتابونو کې هم دا پرته وه، تورات کې هم دغه خبره وه چې کم پیغمبر آخر زمان راځي هغه به امی وي، هغه به خط کتابت نه کوي. انجیل کې هم دغه خبره وه، بلکې په هر آسماني صحیفه کې دا خبره وه. که چېرې نبی علیه السلام خط کتابت کړی وی، د یهودو وعدې اول ویلې چې ما سره په تورات کې دا دي چې خط کتابت هغه نه دی کړی، دی کوي. دا یو خبره ده. او دا یو د جګړې خبره چې آیا نبی علیه السلام ټول عمر به دغسې و؟ نو بعضې خلک وایي ټول عمر دغسې و، نه یې لوستل کړي دي او نه یې چې کوم دی لیکل کړي دي. او بعضې کسان وایي چې د وفات نه مخکې نبی علیه السلام دا دواړه خبرې زده کړې وي. الله رب العزت دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب پوهه کړي او دې سره سره دې الله موږ له په دې باندې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. قرآني نظام د شریعت نظام دی الله په تمام جهان خاص کر پاکستان کې راوړي، دې له څوک کار کوي الله دې کامیاب کړي، څوک مخالفت کوي الله دې ورته هدایت وکړي، که بد قسمت یې الله دې تباه و برباد کړي. الله دې زموږ ټول نه راضي شي، مشکلات د دنیا او د آخرت دې الله زموږ حل کړي، ګناهونه دې الله زموږ معاف کړي. دعا وکړئ یا څونه بیماران د اهل اسلامو دي، زموږ هغه حاجي صاحب دا څنګه مولانا ویلي پرون هغه ته په اخلاص دعا وکړئ، زموږ ملګری و د ترجمې د دې کتابونو، نو هغه ته دعا وکړئ زوررحماني صاحب چې الله تعالی ورله صحت ورکړي او الله یې روح کړي، او ټول بیماران د اهل اسلام ته الله شفا کامله عاجله ورکړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه